اروپایی ټولنی او افغان حکومت د ستراتیژیک تړون په اړه د اروپایي چارواکو څرګندونې، د افغانستان او پاکستان د اړیکو خرابولو په اړه د یو شمېر کړیو له هلو ځلو څخه د ملي دفاع وزارت خبرداری، د افغان ولسمشر او وزیرانو د لاسلیکونو د جهلکار نیول کېدل، د افغانستان سره پر اوږدمهاله همکاریو د راین کراکر ټینګار، امنیت شورا ته په واشنګټن کې د عربستان د سفیر د ناکامې هڅې د اسنادو سپارل کېدل، د اسرائیلو او فلسطینیانو ترمنځ د بندیانو تبادله، او د بنیولې فشار ته د لیبیا د انتقالي شورا د ځواکونو ننوتل. د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راړوم له افغان نیوز څخه د محل خبرې سرویس ته ویاند رازمل زمان. له اروپایي ټولنې سره د افغانستان ستراتیژیک تړون وخت اړتیا لري. د اروپایي ټولنې د بهرنیو خدماتو د عمومي منشي مرستیال هیواد ته د سفر په ترڅ کې ویلي چې اروپایي ټولنه به د افغان پولیسو د روزنې او حکومتي ظرفیتونو په لوړولو 15 میلیونه یورو ولګوي. مسیح پیوسیکي زیاته کړې چې افغان حکومت او اروپایي ټولنه د ستراتیژیکو همکاریو په اړه خبرې کوي. نوموړي له افغان حکومت څخه غوښتنه وکړه چې د بون کنفرانس لپاره اوږدمهاله پروګرامونه وړاندې کړي. د اروپایي ټولنې د بهرنیو خدماتو عمومي منشي وویل چې افغان دولت باید له 2014 کال څخه وروسته هم د همکارۍ لپاره د خپلو اړتیاو لیست چمتو کړي. باید این تعلیمات تخصصی و اختصاصی خود در رشته های مختلف بگیره و این درجه علمی خود را در استاد کالج بالا ببره. اینها در مراحل مختلف تابع کورس می شوند. مثلا کسی که رتبهش در پلیس تورن هست تا زمانی که کورس جگرانی را نخوانه در استاف کالج او نمیتونه که جگران شود. تا زمانی که کتاب تلیف نکنه نمیتونه که رتبه جگرانی بگیره. ملي دفاع وزارت وایي چې د ترهګرو ډلو د غیر منظمې جګړې پر وړاندې یې یو شمېر پوځي تجهیزات او وسایل لاسته راوړلي چې په کارولو سره به یې افغان ځواکونه وکولی سي د ګڼو تروریستي پیښو مخنیوی وکړي. د افغان پوځ لوی درستیز شیرمحمد کریمي له ملي دفاع وزیر سره ګډې خبرې غونډې ته ویل چې یو شمېر کړۍ د پاکستان د راکټي بریدونو په بهانه د دواړو هیوادونو د اړیکو خړولو هڅه کوي. د ګاونډیو هیوادونو د راکټي بریدونو په اړه د ولسمشر کرزي له وروستیو څرګندونو وروسته د هیواد دفاعي او امنیتي ادارو هم خپل دریز بدل کړ. د افغان پوځ لوی درستیز چې له دې وړاندې پاکستان ته ورته اقدام ګواښونه کول د سه شنبې په ورځ یوې خبري غونډې ته وویل چې یو شمېر کړۍ د پاکستان د راکټي بریدونو په بهانه د دواړو هیوادونو د اړیکو خړولو هڅې کوي. هر شی چې د افغانستان د خاورې تجاوز ګڼل کېږي هغه د موږ د ولسمشر دفاع نه د افغانستان د هر ولس غړي دفاع نه د افغانستان د ملي اردو و نور امنیتي دفاع نه د ټولو احساسات راپاروي او د تاریخ په اوږدو کې د حقیقت واضح شوی چې هر افغان هیڅ هغه نشي منله. په دغه غونډه کې د ملي دفاع وزیر عبدالرحیم وردک وویل چې ملي دفاع وزارت د میلیونونو ډالرو په ارزښت داسې وسایل او تجهیزات ترلاسه کړي چې کولی شي د ترهګرو له غیر منظم جګړو تر ډیره مخنیوی وکړي. دا وسلې زیاتر د غیر منظم غیر متعارف و د هغه تهدید سره چې اوس موږ ورسه مقابل یو ادو مقابل کې موثریت بیخی کافی ده. اما د یو منظم جنگ دپاره د موږ د نورو ګاونډیو هیوادو مقایسه سره دا کافی نه دي. جنرال وردګ وویل چې له پاکستان سره په ګډه پوله یې د چړې د څوکې په نوم عملیات پیل کړي چې په عملي کېدو سره به یې د حقاني شبکې جړلې وویستل شي. کوم عملیات چې اوس موږ فعلا شروع کړي دي په سطر سرحد په نامه په نوم د د چاړې نوکه د دې عملیاتو هدف دا دی چې د امید د عملیاتو په چوکاټ کې موږ په سرحداتو کې یوه تصفیه وکړو، بالخصوص د هغه دښمنانو چې زیاتره یې د حقانی په شبکه پورې اړه لري چې په سرحداتو کې ځالې جوړې کړي دي او د دواړو هیوادو لپاره افغانستان او پاکستان لپاره مشکل ایجاد کړی دی.
د دفاع وزارت چارواکي ویل چې ټاکل شوی د راتلونکي کال په لړم میاشت کې د افغان ځواکونو شمیره 1,15,000 ته پورته کړي. دغه وزارت په داسې حال کې د غیر منظمې جګړې ضد تجهیزاتو له لاسته راوړنې خبر ورکوي چې د افغان او نړیوالو ځواکونو د مرګ ژوبلې لویه برخه د سړک غاړې ماینونه او بمې چاودنې جوړوي. د افغان ولسمشر او وزیرانو د لاسلیکونو جعلکار ونیول سو. د ملي امنیت د لوی ریاست چارواکي وایي چې نیول سوی کس د ولسمشر په ګډون د یو شمیر وزیرانو جیلي لاسلیکونه کول او له دې لارې یې وسلو او امنیتي تجهیزاتو ته اسناد جوړول. د ملي امنیت ویان لطفالله مشال د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د یو شمیر ترهګرو ډلو له نیولو هم خبر ورکړ. په هیواد کې د ګڼو ستونزو او سرغړونو په بهیر کې دا ځل د ملي امنیت ریاست چارواکي د یو داسې حرفوي جعلکار له نیولو خبر ورکوي چې آن د ولسمشر کرزي جعلي لاسلیکونه یې کول. وسلو او نظامي تجهیزاتو ته یې د جعلي اسنادو د جوړولو له لارې دولتي ارګانونه تیرستل. د سه شنبې په ورځ د دغه ریاست ویان لطفالله مشال یوې خبري غونډې ته وویل چې دغه کس عبدالوارث نومیږي چې د کونړ ولایت اوسیدونکی دی او په ننګرهار کې نیول شوی دی. و به امضای رئیس جمهور اسناد جعلی تحت پوشش کمرمین مقام ریاست جمهوری تهیه نموده بود. البته این کدام ارتباط به ریاست جمهوری و یا کارمندان ریاست جمهوری نداشت، هم اسناد و کارتهایش جعلی بود و خدا میدانه که چندین بار سوء استفاده توسط از این شخص صورت گرفته باشد. و مهمتر از این بود که توسط امضاهای وزیر دفاع و وزیر امور داخله کارتهای فوق العاده خاصی به خود جور کرده بود و میتانست با استفاده از این کارتها سلام و مهمات و بعضی چیزهای دیگر هم انتقال بده. همدارنگ مشال په دې وروستیو کې د هیواد په بیلابیلو سیمو کې د یو شمیر ترهګر او ډلو له نیولو هم خبر ورکړ. نوموړی وایي چې نیول شوې ډلې په سراج الدین حقانی او کویټي شورا پورې اړه لري. د په وینا دغو ډلو غوښتل چې په هیواد کې ځانمرګي او نور ترهګریز بریدونه ترسره کړي. د سراج الدین حقانی له شبکې سره تړون درلوده او د خوست پکتیا او پکتیکا په ولایتو کې واړه ماشومان جذبول غولول یې ذهنا دوی ته اماده کول چې لاړ شي د مدرسې په نامه پاکستان کې دیني درسونه وایي. کله به دا ماشومان پاکستان ته تلل دا خونه به یې بېرته انتحاري حملو ته اماده کول او د کابل ښار او یا نورو اطرافو کې چون ماشومان معمولا د امنیتي تدابیرو په رادار کې ډېر نه وي د توجه وړ له دونه استفاده کوله. په داسې حال کې چې ملي امنیت ریاست ډیر کله د ډیرو ترهګرو ډلو له نیولو خبر ورکوي، خو بیا هم د هرې ورځې په تیریدو سره د ځانمرګو بریدونو په ګډون په هیواد کې د تښتونې او ترور لړۍ لا پسې تودیږي. امریکا به په افغانستان کې د نوې یمې لسیزې تېروتنې تکرار نه کړي. په کابل کې د امریکا سفیر رایان کراکر په پروان ولایت کې وویل چې امریکایي ځواکونه به د پخواني شوروي په څیر هرومرو له افغانستانه ووزي، خو هغه تېروتنې به تکرار نه کړي چې د شوروي اتحاد له لورې وسوې. هغه مهال چې په نوې یمه لسیزه کې سرې لشکرې له افغانستانه ووتې، نړۍ افغانستان ته شا کړه چې په پایله کې یې دغه هېواد د کورنۍ جګړې ښکار او د نړیوال توریزم په زاره بدل سو. د امریکا سفیر رایان کراکر د سه شنبې په ورځ په پروان ولایت کې د معتادینو د درملنې د یو مرکز په پرانیست غونډه کې د خبرو پر مهال یو ځل بیا له افغانستان سره د امریکا پر مرستو ټینګار وکړ. نوموړي زیاته کړه چې امریکا به له 2014 کال وروسته هم افغانستان یوازې پرې نه ږدي. رایان کراکر وویل چې امریکا به د پخواني شوروي له وتلو وروسته ترخې تېروتنې بیا ځل تکرار نه کړي. زه په ډاګه وایم چې امریکا به د پخواني شوروي هغه تېروتنې بیا ځل تکرار نه کړي چې په نوې یمه لسیزه کې په افغانستان کې رامنځته شوې. زه ژمنه کوم چې امریکایي ځواکونه به هم د شوروي په څیر له افغانستان نه ووځي، خو هېڅکله به دغه هېواد ته شا نه کړي. کاولی کراکر د معتادینو د درملنې د دغه شل بستریز روغتون پرانست ارزښتمنه وګڼله او زیاته کړه چې نشه یي توکي د افغان دولت او امریکا ګډ دښمن دی، نو ځکه باید ورسره ګډه مبارزه وشي. افغانستان او امریکا د یو ګډ دښمن د مبارزې په موخه هڅې پیل کړې دي. نشه یي توکي د دواړو هېوادونو ګډ دښمن دی او باید پر وړاندې جدي مبارزه وشي. لبل خو د پروان والی بصیر سارنګي په دغه غونډه کې ویل چې په تیرو څو کالو کې امریکا له پروان ولایت سره شاوخوا 2.2 میلیون امریکایي ډالره مرسته کړې چې د دې ولایت په بیلابیلو بنسټیزو پروژو کې ترې کار اخیستل شوی دی. از سه سال به این طرف 262 میلیون دلار امریکایی را از کمک های انکشافی ایالات متحده امریکا
در پروان مصرف شده است. خو له بلې خوا بیا په ولسي جرګه کې د پروان ولایت استازی اجي الماس او د ولایتي شورا یو شمېر وکیلانو د دې ولایت په دولتي چارواکو کلکې نیوکې وکړې او زیاته کړه چې په تیرو څو کلونو کې د امریکا په شمول نړیوالې ټولنې له دې ولایت سره میلیونونه ډالره مرستې کړې، خو لکه څنګه چې ښایي په سمه توګه نه دي مصرف شوي او پروان لا هم د هېواد وروسته پاتې ولایتونو په نوملار کې ځای لري. د بلخ ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې د ابتکار په نوم پیل سوي عملیات خپل درېیم پړاو ته داخل سول. د دې ولایت امنیتي چارواکي وایي چې د دغو عملیاتو په ترڅ کې یې کابو سل تنه وسلوال جنګیالي بېوسلې کړي دي. د بلخ امنیه قومندان عصمت الله علیزی وایي چې د دغو کسانو په بېوسلې کېدو سره به امنیتي پیژو کې د پام وړ کمښت راسي. پام وکړئ، په دې اړه زموږ د همکار متین سحاک رپورټ ده. په بلخ ولایت کې امنیتي چارواکي د دې ولایت په چمتله او چار بولک ولسوالیو کې د دریم ابتکار په نوم عملیاتو د ادامې نه خبر ورکوي او وایي په تېرو دوه ورځو کې د ملا منګیالی په سرپرستی نږدې سلطنت طالب جنګیالي د سولې پروسې سره یو ځای شوي دي. د بلخ ولایت امنیه قمندان جنرال عصمت الله علیزی وایي د سولې پروسې سره د دې سل کچیزه ګروپ یو ځای کېدلو سره به په دې دوه ولسوالیو کې ټولې ستونزې به حل سي. 90 نفر امروز به پروسې صلح پیوستن، 57 میل سلا داشتن، 12 قریه تصفیه شدن، در 12 قریه به استرا بعد از اگر رضای خدا بودن انشالله امنیت هم متام برقرار خواهد بودن. شش گروپی که در این ساحه که در از شاننگیاله بودن که یکی از گروپ های بسیار کلان مهم و مطرعی امی ولد دو ولسوالی ننگیاله بودن که در از شمی سر گروپ های استاد بودن با پروسه سوال پیوستن. به همده حال که ملا ننگیاله او ضابط نهیم چه هر کم یاوی 15 کلان است خد زیاد مخالفین و کسفوف که ول پل مخالفت علت دشپی لخوا ده برهنه سر تیر لخوا ده دوی پا کورونو بانده عملیاتو نگنی اول دولت سخه غوارد چه بده اره جدی پامل را نهو کری. ترس کردیم که کلانوی ما را شهید کرد. شما خبر دانین از قوم وردک 22 نفر قیرادار و ملتپید شهید شد. مونږ غواړو چې خپل ملت ته خپل قوم ته خپله خدمت وکړو. د ویله ور ده چې د ابتکار په نوم ګډ عملیات د یو کال نه راپه دېخوا په بلخ ولایت کې په لار اچول سوی خپل درېیمې مرحلې ته رسېدلی. عبدالمتین سحاک، افغان نیوز، د مزار شریف ښار. د اطلاعات او کلتور وزارت د همسایه او مدرسه فلمونو د خپرېدو مخه نه ده نیولې. د اطلاعات او کلتور وزیر د ولسي جرګې په دیني فرهنګي کمیسیون کې ویل چې دغه فلمونه په پراخه کچه خپره سي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د بشري حقونو فلمونو د فیستیوال چلوونکو تور پورې کلی چې سید مخدوم رهین په کابل کې د ایران د سفارت په غوښتنه د دغه فلمونو د خپرېدو مخه نیولې وه. د افغان فلم جوړونکي اسد سکندر د همسایه او مدرسه په نومونو دوو فلمونو ته اجازه ور نه کړل سوه چې په کابل کې د بشري حقونو فلمونو په فستیوال کې نندارې ته وړاندې سي. دغه فلمونه په ایران کې د افغان کډوالو په ځانګړې توګه زده کوونکو ناوړه وضعیت انځوروي او په ډاګه کوي چې د ایران حکومت له افغان کورنیو سره د ناوړه چلند تر څنګ نه پرېږدي چې د هغوی ماشومان لوست وکړي. دغه مسله په هیواد کې د فلم جوړونکو له سخت غبرګون سره مخ سوه او د اطلاعاتو او کلتور پر وزیر سید مخدوم رهین یې تور پورې کړ چې په کابل کې د ایران د سفارت په غوښتنه یې د دغو فلمونو له خپرېدو مخنیوی کړی دی. د ولسي جرګې غړیو د ایران د سفارت دغه کړنه وغنډه او د اطلاعاتو او کلتور له وزیر یې د توضیحاتو غوښتنه وکړه. د ایران خو هم ما میبینیم چې بچه های ما را د داخل مکتب نمیمونه، شعار دینی میدن ولی نه اخوت دینی است، نه انسانیت، هیچ چیزی نیست. که علاقه من ندرلوده یه دای مهم فیلمونه نوی نو ممکن شکایت تر شورا پر نوی رسیده. همسایه ماست که از لحاظ دینی ما دو حق سر از داریم، یکی مسلمان هستیم و یکی هم همسایه هستیم. اگر قارب می بودیم با سی حق می شود. دو حق یه آدم زیر پای می کنه. خود اطلاعات او کلتور وزیر په همدې اړه د ولسي جرګې په دینی فرهنګي کمیسیون کې وویل چې د اطلاعات او کلتور وزارت د دغو فلمونو د خپرېدو مخنیوی نه دی کړی. سید مخدوم رهین زیاته کړه چې دغه فلمونه به په پراخه کچه نندارې ته وړاندې سي. ما هیڅ ګونه مخالفت با این فلم نداریم و حاضر آمستیم که در معرض نمایش هم بر شما بگوین از تعداد 100 نفر تا 1000 نفر برتون در نمایش فیلم دعوت کرده میتونه. د اطلاعات او کلتور وزیر زیاتوی چې دغه وزارت هیڅ یو بهرنی هیواد ته اجازه نه ورکوي چې د هیواد په کلتوري برخه کې خپل شخصي غوښتنې وټپي. هیچ منبع خارجی اعضای صاف تا هر کدامش که بگوید نتانسته و نخواستم، از حق نمیگذارم، به خدا نخواسته که بیای یک نوع سلیقه خاص بر ما تحمیل کنه.
شاغلی رهین په داسې حال کې د بهرنیو هیوادونو مداخلې ته د نه اجازه خبري ورکوي چې له دې وړاندې افغان چارواکو او وګړو د ګاونډي هیوادونو په ځانګړې توګه د ایران له کلتوري فرهنګي یرغل اندېښنې ښودلې وي. د ننګرهار والي وایي چې د ملګرو ملتونو د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې اداره د افغانستان د نظام بدنامولو هڅې کوي او له دغې ادارې لوی څارنوالۍ ته شکایت وکړ. ګل آغا شیرزی دغه راز د کرهنې پر وزارت تور پورې کړ چې د ننګرهار لپاره ځانګړې سوې مرستې یې نورو ولایتونو ته ویشلې دي. د ننګرهار والي له کرهنې وزیر څخه د توضیحاتو غوښتونکی سو. د ننګرهار والی چې په دې ولایت کې د نشئی توکو پر ضد د مبارزې وزارت مرستیال سره یو ځای یوې ګډې خبري ناستې ته خبرې کولې. د نشئی توکو پر ضد د ملګرو ملتونو د ځانګړې ادارې هغه رپورټ ناسم او د افغانستان او د نظام د بدنامولو هڅه وګڼله چې له مخې تېر کال په ننګرهار کې 8 هکتار ځمکه کوکنار کرل شوي وو. چرزي وویل د دغه رپورټ پر ضد یې لوی څارنوالۍ ته خپل شکایت لیکلی او په دې اړه جدي پلټنې غواړي. بدبختانه د سږ کال د ویرلی مونته د خویا د نسی د خاصه من هر دوه در وسه کتر جری و مزه کی دا یو سق زره کړی دی دا و زمان نن رسم مکتوب نو شته کی چې څارو علی و دې کی تحقیق کی چې ولې د نن هر دوه ورسونو او د نن هر دوه ادارې او شخص هم درې جمهور او د وزارت جماعت مخجر او دوه ټولو د وزارت داخلیه موږ ټولو نظام بدنامی سعودی او دا موضوع د نفرزم ما ته مکمل اسنا سم مکمل قصته چې ډیکیشن یو کړی دی او چې کرسی جوړونه تم باندې چې ولې موږ ننګرهار بدنام ننګرهار ولی همداشان پر کرنې وزارت نیوکه وکړه چې په وینا یې د ننګرهار لپاره ځانګړي کیدونکې مرستې پر داسې مهال پر لسو نورو سیلاب ځپلو ولایتونو ویشلې چې دا ولایت خپل تیر کال د سختو سیلابونو ځپلی وو. دا وزارت زراعت زموږ سهمیه او نورو لسو ولایت ورکړی دی چې هغه سیلابونه ځپلی دي. مګر بدبختانه موږ خپله هم سیلابونه ځپلي وچکالي ځپلي یو د سخت ظلم زموږ سره وزارت زراعت کړی دي او وزارت زراعت وایي زموږ د سږ کال سهم د پنځلسو سوالۍ راته راکړي. بالکل حضر نه وزه د مخجر ولاکه فرېږدم نه ولاکه وزه زراعت فرېږدم نه ولاکه امریکایان فرېږدم. د نشئی توکو پر ضد د مبارزې مرستیال ابراهیم اظهر هم د ننګرهار والي له خبرو سره همغږي وښوده. ویې ویل وزارت یې د پرمختللو وسایلو د نشتوالي له امله خپله نشي کولی چې د خپور شوي رپورټ سموالی او ناسموالی معلوم کړي. دوی زمینې مشترکن با ادارې مبارزه مورد مخاطر جرایم ملل متحد یا یونیسی کار میکنن، اما بخش ستلایت میجری یا بخش تخنیکی مغلق از دوره اداره یونیسی پیش میبره. در این قسمت که ولایت ننګرهار 2700 هکتار امسال شناسایی شده، زمانی که ما برای ما همی قابل قبول نبود، اما با اداره یونیسی صحبت کردیم، اونا گفتن ما اسناد و مدارک و شواهد داریم که گواه بر ثبوت حقیقی از این مطلب دارد. لیکل آقا شرزه و دنشه توکو پر ضد مبارزه مرستیال وزیر په ننګرهار که د کوکنار و د تیر کلن کر پاړه د ملګرو ملتونو رپورټ پر داسې مهال ردوي چې څو ورځې وړاندې د نشئی توکو پر ضد د مبارزې وزیر په یوه خبري ناسته کې د یادې شوي رپورټ پخلی کړی و. میرویس رحماني، افغان نیوز، جلال آباد. د اتلی یا میزان شپږویشتمه د ترانسپورټ او ترانزیت له ملي ورځو سره سمون خوري. د ترانسپورټ او هوایی چلند چارواکي له دغې ورځې د لمانځنې په ترڅ کې وایي چې په هیواد کې یو په بل پسې ناخوالې د لازمو اقتصادي او ترانسپورټي امکاناتو نشتون لامل سوی چې د ترانسپورټ ارزښت راولویږي. له بلې خوا د ترانسپورټ سرپرست وزیر وایي چې هندوستان له افغانستان سره د زرو عرادې ملي بسونو مرسته کړې ده. نوموړي زیاتوي چې له دغې ملي بسونو په رارسېدو سره به د ښاري ترانسپورټ ستونزې تر یوه حده حل شي. تلاش بر آن است تا زمینه ایجاد ترانسپورت معیاری ترانسپورت عامه که از وظایف دولت هست 1000 اراده ملی بس از کشور دوست هندوستان مشکلات فعلی ترانسپورت شهری مرفوع خواهد گردید. مهم کورنی خبرونه مهم دوم رو توشی بیروس بدنری تو مهم خبرونه در توران سی ملتی اموکه او سم د نړۍ څو مهم خبرونه. په واشنگټن کې د عربستان د سفیر د ترور د سیسی په اړه راټول سوي اسناد ملګرو ملتونو امنیت شورا ته سپارل سوي دي. متحده ایالات هدا کوي چې دغه دسیسه د ایران د دولت له لورې جوړه سوې وه خو له پلي کېدو وړاندې شنډه سوه. د ایران د بهرنیو چارو وزیر علي اکبر صالحي د دغې ادعا د رد تر څنګ ویلي چې ایران چمتو دی څو په دې اړه څېړنې وکړي، خو د ایران ولسمشر محمود احمدی نژاد د ایران د دغې مسئلې څېړلو ته اړتیا نه لري.
د ملګرو ملتونو عمومي منشي ویلي چې په واشنگتن کې د عربستان د سفیر د ترور لپاره د ایران د شنډې سوي دسې په اړه یې د امریکا چارواکو رسمي ادعاوې د امنیت شورا ته لیږلې دي. رویټرز خبري آژانس د بانکی مون له خولې راپور ورکړی چې نوموړي په دې اړه د امریکا، ایران او عربستان د دولتونو له لورې لیکونه ترلاسه کړي دي. بانکی مون پر ایران د لا ډیرو بندیزونو د لګولو له احتمال ډډه کړې، خو ایران د سعودي د سفیر د ترور په قضیه کې لاس لره ردوي او وایي چې چمتو دی څو په دې اړه څیړنې وکړي. موږ چمتو یو چې دغه مسله وڅیړو، که څه هم په مصنوعي توګه جوړه شوې وي. موږ له امریکا هم غواړو چې د دغه سناریو په اړه خپل معلومات له موږ سره شریک کړي. له بل لوري د ایران ولسمشر محمود احمدی نژاد له الجزیرې شبکې سره په مرکه کې ویلي چې ایران په دې اړه څیړنو ته اړتیا نه لري. همدارنګه د صالحي د غوښتنو په غبرګون د امریکا د بهرني او چارو وزارت ویاندی ویلي چې په دې اړه یې له ایران سره خبرې کړې دي. په دې اړه مو څو ځلې له ایران سره مخامخ خبرې کړې، خو سم غبرګون مو نه دی ترلاسه کړی. ایرانیانو له موږ سره خبرې دروغ وګڼلې. اوس به موږ دغه مسأله د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته وړاندې کړو. تمه ده چې ایران به له نړیوالې ټولنې سره همکاري وکړي. امنیت شورا ته د ایران د سپای پاسداران د قدس څانګې له لوري په واشنگتن کې د عربستان د سفیر د وژلو دسیسې د اسنادو له لیږلو وروسته د ملګرو ملتونو عمومي منشي اعلان کړی چې دغه اسناد یې په رسمي توګه ترلاسه کړی دی. د فلسطین حماس ډلې د کابو 500 فلسطیني بندیانو د ازادۍ په بدل کې هغه اسرائیلي سرتیری آزاد کړ چې له تیرو څو کلونو راهیسې له دغې ډلې سره بندي و. ګیلعاد شالیت له تیرو 500 کلو راهیسې د حماس په ولکه کې و چې په دوو پړاوونو کې د 1028 فلسطیني بندیانو په بدل کې له بنده خوشې سو. نوموړي د سه شنبې په ورځ د مصر او فلسطین پر ګډه پوله مصري چارواکو ته وسپارل سو. د لیبیا د ملي انتقالي شورا ځواکونه خبر ورکوي چې له بن ولید ښار یې له قذافي پلو ځواکونو څخه نیولې دي. دغې شورا نظامي قمندانان ادعا کوي چې د بن ولید 95 سلنه برخه یې کابو کړې، خو لا هم د پلازمینې ترابلس په 120 کیلومتري کې د قذافي پلو ځواکونو له سخت مقاومت سره مخ دي. بن ولید او سیر د هغه دوه وروستي ښارونه دي چې د لیبیا د ملي انتقالي شورا ځواکونه یې د نیولو لپاره له سخت مقاومت سره مخ دي. د سوریې له حکومت او مخالفینو د روغې جوړې پر بنسټ د عربي ټولنې له غوښتنې یوه ورځ وروسته په سوریې کې د لسګونو تنو لاروونکونکو د وژل کېدو خبرونه خپره سوي دي. د سوریې د محلي همغږۍ کمیټې ویلي چې لږ تر لږه 24 تنه لاروونکونکي د دوشنبې په ورځ یوازې په هورمز ښار کې وژل سوي دي. دغې کمیټې زیاته کړې چې 4 تنه نور په ایدلیت او دری به هموا ښارونو کې د بشر اسد پلویانو له لورې وژل سوي دي. له بلې خوا د بشري حقونو یوه سازمان ویلي چې دغو لاریون کوونکو کې یولس دولتي سرتیري هم وژل سوي دي، خو د سوریې حکومت ادعا کوي چې لاریون کوونکي په هومس ښار کې د مشکوکو ترهګرو ډلو له لورې وژل کیږي. له افغان نیوز څخه مو دا خبري سرویس پر همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا چې زه راز ملزمان د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو په ملتیا ستاسو درنه چوپړ ته راځم. پر علامه سپارم. هر چیرې چې یاست شاد او آباد اوسئ.